대전 나서 말카네. 이렇게 새끼 나 네 와르고 있니까 사르고 있니? 나 사르고 있는 거이다. 미안하다. 그것은 먹대들 도대체 나가면 말판에 나? 야 후대야 브리브에 닦아줘야 나는 아니밖에 살이야. 후대야 지지 리프레 도배 가자 마도 야 후대 마도 난 와르고 있니? 다 수준데 나 마도 마도 보라 نه جامونه نه تیش پاش نه تیش کاری تا دیر مالدار سره زما تو گوره زما دریم اورز دما روطه نه دخول لی او زبیان پا دیشون خوشحاله او تیر خمور خان سره کاری تو ولی پا جون تنگی رازه رازه خودکشی ارامه ده خواه داده خوده خواه نید رازه رازه نیشتا تبرید روکینو دا خبرا با دی ما تا لان دی کڑے بے کا خودے دی غر کا خودے دی تبا کا دا خپل بگواز تھا ما تا لان دی نکڑے بے کا روکین دا سم ریزت چیز زماو کو خودے دلوم دا قوم ریزت ترک ظالمه خوشبوی در رو که؟ در پاخه دی؟ آو جی، سو بیسو در کنی بیسو؟ گیت نه بیسی خورا سر نیشتا آو بیزیر سر نیشتا، زور کشا، زا اما Thank you.
سره جروش دیدنا زرگون ده زرگون نویسا نا نویسی وی یو برا دغرونی دار دیده سوی تاسو نا برگر او دیگ سو کبا پی پیگا سنورو پاکی کی دی موتر برونی غٹا غد پیپسی والا نویسا پیسی اندر تو دیرا ورا سوخا ورشه نو شیک نمبر ولا بیسکوت چپس ورته پکی ګولې هر سره وروش شابه شابه دغه دا په دې سیدو ته دا زما نه لاسه مولې وې کیدا پاسا ولې روکه جیل نوٹ دے راکڑے کے غریب سڑے نے پولیس تے میاں والا کولے اے نہیں سدا نوٹ دے پولیس دے والا کون پہ جیل کی بہ مفت روٹے کرے جیل تا بسن جیل تا بسن गाड़ो गली मक्की शाह ए पुलिस साहब दे नाम मापू सही यहाँ यहाँ खुदा नो जमा पर किस्मत की दाग जेल रोटे निश्ता اوکے السلام علیکم سنگا پا مڑا خیٹا لی گئے اما
منګه درې مورزا ریزا کم پستر غون دی لري اوري خورا زما خو رول نشتا دستا رورم كنا خو زما خو رول نشتا زما يا خوروا
تي دي وبخي بالكل ستا بشانوا زما بشانوا زما موري بس بيمار ده كتا ما سر لاري ابا بالكل تكشي نانا زتا سم نشمت لي كتا ما سر لاري زما مور ممدشي مرمشي تكدا زتا سر زما بابا یو بدمعش د مېزه ته غستو خو خدای چې دی غرالو ګینو د خپلې د نړۍ دنیا کې زما ټیکي وګور دا ام وړاندل او زموږ ته
خدجي زبد انا وصلاح شو تكينا زبد نجيب اخوك ده من دريم ورسر وتم ده خوليو ده تزان سر سوي ابا نجينا ايسم ايسم خدجي زبد وصلاح السلام عليكم ما هذا ربك فيه ايه يقولوا لنا خلاص كده ها شيخ انتشر شيرا يا ابن قرط راوي هاو زب هر روز رازم دي قرط تر سوچ تا زما قرض نہیں خلاص کرے وہ دے روز زما کورا زم کا کا زم کچھ تا پر زما کم قرض دے کنا ما تا پتہ جدا مال نشرا کولے شیخ نشرا کولے لو خو درا کا کنا بويزم تشم غيرتها تموز مالك كلنا وخير شاحة تسجل سوكي تاتا لا باستا ديخوف دي زدنا عفز تدا قلنا دي مور موافزي قلنا جستاظن لك خلقك بطي علاقك يا باتشي لنا باستا ديخور بطرشن قدما تكيخو لك صف ديشة ديخور بطرشن جيدي خلقك قولوا باسا جيدي سوچ بھی ہور کاجا تیری سم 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 پورا سم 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 سٹاڈی ریڈی رنگ لگا چھتا پدیم جلسہ میچ ہوتا بچے زون بڑی دنیا کی دخدین سیوا ایسو گم نشتا جو خویم تمو سر دل تکی پاتی کیا حکا جی زمان پر دنیا کی سوک نشتا دین پس بسی کی آوازیں بس زبم نن پس دل تتا سرو سما ستا سو دزوی پشا آہا دنن نفس با خاپیرے گلن نا خرسے دا گلن با دنن نفس زا خرسے زا بلا گلونه والا تازه دی دا تکلا سامه لخا دا بدن دا ټول ګلو نوالي خان جی السلام علیکم خیر خدای کنه ولی دا صرف ما خان جی دا ګلو نه نوالي دا تازه دی وګورې سوره خپل خوشبو دی کور ودان لبه یو سي جی
جلال خانه هغه ورځ به کلي چې تا زه په خپلو سترګو وینم د تا سره ډېر مینه کوم ډېر خاپېره جلال خانه ته راغلې خاپېره اوس به ته ډېر زر ډېر زر دا ټوله دنیا وینې ته به ما هم وینې ما دومره پیسې راوړي دومره چې ستا د سترګو علاج به انشاءالله ډېر زر وشي زه به هم سبا ته هسپتال ته بوځم ښه اپریشن به وکړم دله به اپریشن کوم وړ اپریشن به وکړم ډاکټر صاحب د دې په اپریشن باندې به څومره خرچه راځي هسې خو د دې په اپریشن 6000 روپۍ خرچه راځي خو زه به د دې اپریشن مفت کوم ښه نه نه زه مفت اپریشن نه کوم بالکل بالکل مفت اپریشن نه چې ستا خوښه ده موږ مفت اپریشن بالکل نه کوو راځي منګر کو ډاکټر صاحب چې کله پیسې پیدا بیا بدل راځه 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 موږ مفت اپریشن وکړو راځه د بي خونه باسا ټول ورځ په هسپتال کې د مریضانو سره تیر شي دماغ هم خراب شي او چې کور ته راشو نو ته کله هغه الماری کې پوتې وکړه هغه الماری کې پوتې وکړه هلته پوتې زه خو دې ولا دې ونه کړم چې ته سړی یو کپ چیرې راوړي چې ته شربت راوړي چې ته کې د مینې خبرې وکړي او ته لګې هم باغ خپل کارونه کې څه شور دي جوړ کړې دا یو جوړ एकदम بیا درځم ته پټه لا نوشین ومن دلته خو پایا کې راځي یو کلم هسپتال ته درو تخته قسم په خدای چې نه تخته بس ڈاکٹر صاحب دا غي باوجود هم چې زه راشم نو ته مانه لورې لرې ګرځې لا خو سپرلی هم نه دی راغلی مړې سپرلی به خو دی راولي اور شه مړه تازه په خبرو کړې ما خو ما نیسې لګېدلې پاتې شوې ده دې بیر دې سړی په داسې سړیا
بے سدا گزنی وجل اس پہ خبر ہے کم زیادہ لٹا چرتا وہ بس گر کشی کولا آو کنا جی نو زستا سے خدمتو کم خدمت دادی جی چه زما یو مریض دا اپستر وڑاندا
او ډاکټرانو وایي چې د هغې د سترګو په علاج باندې به شپېته زره روپۍ خرچه راځي. که تاسو ما دا شپېته زره روپۍ راکړي نو ستاسو د احسان به زه ټول عمر یاد ساتو. منشي جی دلته شپېته زره روپۍ راکړه. دې کیسې نه کوم مریض تاسو ته کیچې پته ده. هغه فزیر ته کوم چې په دې غاړه هسپتال پته درته لیکم خپل نام هم درته لیکم. نو اوس هم پېښه ده هغه راځي چې تاسو په چې څنګه ده څه ده څه ما هغه د پیسو په توګه سو سر یو خوش خبر ده سر خوش خبر ده سر جی در سکندر بدماش دستی سکندرا منشی دارا تو وای چې بیگا سوک سوک راغلی ازو خان چې خلک ډیر راغلی پاجې راتانو نوم راغلی چې خان تله سوک دی خان جی هغه جرا خان تاسو چې ولې اپریشن نشې پیته زو روپې ورکړي شپې ته زو روپې او دا اپریشن ته پاره او جی وګوره دا پته مو ته لیکلې ہلو پولیس اسٹیشن جی سو سکندر بدماش اسپتال کے او دا گرفتار کے مانے شپیتے سو روپے والی دی اسپتال کے نہیں تیز کم مکاوا اوکے سکندرا نور بلان آزاد ہونا گرزی او ہو تو دا اپریشن دور رہی رہی گا ماں پریشن کی زیادہ نہیں ہونا کہیں سینس دور ترقی کرے گا اس کو تاکہ پتہ مل لگی اس طرح آپریشن بنی ہوشی اور چکر اس طرح آپریشن ہوشو تب دنیا بھی نہیں تب ماں بھی نہیں تب رنگونا بھی نہیں تب آسمان کی ستوری بھی نہیں تب اس کو میں تب نور بھی نہیں تو بھی رانا بشی تابن بھی نہ ماں سے تب ٹور دنیا بھی نہیں ہم آتا ہوگا تدر تکیر سرو پورشمان زدہ دیران اور دا دیران ہاں آپ سکندر بدماش ہاں جلال خانہ یہ اگر چکر آجائی تھا کہنا نمات ہوئے چھے ماں دخوا پہلے دستر کو دبارہ سورہ قرض کرے کہ خیر زب چراشم دا قرض بم ختم ہوما او بلا خبر ادا چھے
زبا خبرې له کراچۍ نه فلانی شیز راوړم ډیګری شیز به راوړم فلانی شیز به راوړم بچی ستا د لاس زما قربان شوی دی زبتا ژوندې نه پریدم ما ستا قربان کړه ځکه زما خو په خپل کور ته باز رو مو اې درو جنا تا خو زما د مینې دنیا روانه کړې اخ دې یقین وکړو کې ما خو تر نن پورې میګې نه دی آزاد کړې ته چا کور به سروانو چې سکه سم ته سړي واړې زه تیارې ما خو ته په ما یقین وکم زه خو تا پیژنم هم نه روکې زه څنګه یقین وکم که په ما دې یقین نه کېږي روکې نو په هغه رب یقین وکا چا چې دا دواړه جهان آباد کړي دي ته پیدا کړې زه پیدا کړم روکې ما ستا زړه دې آزاد کړې او نن ستا کور تباه کړې ته په خپل یقین تیار دومره لوی قسم یې وخوړلو دې په سر ثابت دی یا زما د میری دنیا چار وانه کړې دارا تو اېش نا ته څنګه جین تراوري دا ډیر نه تر څه دنیا د آشنا دلته به ګنا ګناګار شو ګناګار به ګنا تا ټیک وې جلات خانه سما په وړاندې ما پتا لاس شو دارا تو وې چې ته جلد څنګه راغلې بس جاویدا بس زنور انتظار نشم کولے سنا تر سو پوری زما ہاؤس جاب نہیں ختم شے مانا وعدہ تا مم کوا دستا ہاؤس جاب بکلا ختمی گی سنا صرف دو میاشتے انتظار ہوتا بیا بزتا رخبل جن مل گرے جوڑوں صرف دو میاشتے علاقہ دے زمانی او د مینې د خبرې دې دوی کوي ها اوس په د مینې د دنیا تس نس کوم اوس خوشاله شو کنه هلو ها سپتال کې ایمرجنسی ده تاسو نه زه راغم
حسن صاحب ډیر سوچونه مکوا لیونی بشي او بیا چې ته چا باره کې سوچونه کوې کنه چا چې ستا د زړه دنیا روانه کړې ده تا هغه سړي ما ته پته ده څوک دی هغه ومنذ تلك الزجوان تيرو
تاسو مطلب زه خو نه شم شمشیر خان ته ویل څه غواړم امیر صاحب لالا مطلب مې دارې دلته یو ډاکټر اوسیږي او ډیر ګنده سړی دی ګنده سړی دی ستا مطلب څه دی هغه ډاکټر صاحب خو خپل کور ته جنکې راولي اوس یې مې یو پیغله جینې کور کې کینولې ده شمشیر خانه په چانځام له ګور ښه خبره نه ده امیر صاحب د دې خبرې مو معلومات خو ټیک وی ما فضل کی دی شکتی رشتہ رشتہ راتی چچلا خان چرتے ولی ونی تسما پخلے کی ولی نے ورجلا خان ما دوست نو زما رول دے او ما در دے ویری چکر اچ تتلے بلکی اگن کری مر لما کتلے او چکرے خطرہ ہو یے کلے ٹیلی فون کو یا کلا راتو زما تا تر ڈون نہ مخے بس تو خر قسم چچلا خان پہ کراچی کی دی قسم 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 بدماشتے ہو تھا خود اجیل کے نا داسنی شکی دے داسنی شکی دے وعلیکم السلام امیر صاحب څنګه رالی خدمت وای د خدمت نه دی خدای ساته ډاکټر صاحب پتا باندې یو شکایت دی شکایت امیر صاحب څه شکایت شکایت دادی ډاکټر صاحب چې تا یو ځوانه ښځه په کور کې کینولې ده امیر صاحب زه پوه شوم هغه ځوانه چې نه زما ښځه ده ډاکټر صاحب د دې خبرې څه ثبوت دی چې هغه ستا ښځه امیر صاحب تاسو پټي بالا خبره خو نه ده تاسو د هغې نه تپوس کولی شئ بیا ډاکټر صاحب خفه نه شئ د پردې انتظام وکړه چې د جینۍ نه مونږ په خپله تپوس وکړو ډېره ښه امیر صاحب
ډاکټر صاحب، ما څه واورېدل؟ تاسو څه واورېدل؟ نو بیا څه چې سیمه ستاسو خوښ وي ډاکټر صاحب. سبحان الله بچی، خدای دې پرده وساته. ډاکټر صاحب، ته خفه نه شي، موږ ته چا خبر وکړې نه بولي. نه دوسته، داسې خبره نشته. امیر صاحب زموږ د ټول کلي مشر دی. امیر صاحب هغه مشران وایي چې رښتیا راځي نو دروغ وکړي باندې. بلې، خدای عزت وکړي ډاکټر صاحب، مهرباني وکړئ. ډاکټر صاحب، تاسو خبر یاست چې زموږ مشر شمشيري اخو جيو تختيدم شرطه بتختي تسرى بزقوره فازي امانت نه، تا په امانت کې خیانت کړی دی، ته پیمانه یې، پیمانه یې، ته دروغجن یې، ته دروغجن یې. زه دروغجن نه یم، زه پیمانه یم. ته پیمانه یې، ته پیمانه یې، نیم زه پیمانه، پیمانه یې، ته پیمانه یې، ته دروغجن یې، ته پیمانه، دروغجن یې. سچ چلجو نه
اسم نشتا اسم نشتا اسم نوداشا نوداشا.
شیری گور سکندر گرفتار شو آقا بیر زما سپتار خدا رو تو چی صدر را اورش دار استاد تو رو زیات خوښ شه زما خونی او مای بنگری رو هر وخت بنگری تازه دل از دوم را بنگری را اونم کنه کنه چی دستر نا تر خپو بوره دفو بنگرو که بڑو ٹھیک شو؟ اوکی بای ډېر خوب کنه ډېر ته خوب بنګړي
Doctor, sir. خیر خدای دید پریشان ہے جدا خان آز تما خاپیرے سن تو خدا کن استر کو اپریشن ایشو اسی نظر لگ لگ گورا جنات خان ہے خاپیرے ٹھیک دا جنات خان ڈاکٹر صاحب خاپیرے خدا سر زمان مانا دو خدا سرکاری چتا زمان دا امانت حفاظت ہوں خاپیرے دا سرکاری شتا ہوں نانا جنات خان زدہ دا ملامت ہے ڈاکٹر صاحب ما ته خو یوازې ته نه د خاپېرې سترګې بدلې ښکاري خو خاپېرې خاپېرې اوس زما ښځه ده رحمان بابا فرمائے کہ ہر سڑے ترخم مطلب پوری آگا ما دخدے دبا رہی آگی دلے میں ڈاکٹر سے آخری ویسی نہیں سنسا خود خرزی خوب بلی خود جدا خانا زمان زمان تیرا گھٹا مجبوری با مجبوری آو جدا خانا کاش چیز تونو ملن دوی مکر جانے ستا دا طور میں غٹا مجبوری ستا نظر ہو چھو داتا ملوش تو پا خدای دنو کا جلال خانا چھے دو جرمونه کړو یو یې زما د مینې قربان کړو او بل یې ستا امانت کې خیانت کړو جنت خان د مرګ په وخت کې څوک دروغ نه وایي
خو ما چې ما چې سم کړی نو د خاطرې دې سات او تر څو یې نه بچ کې دوه پاره نه کړی Thank you.